بسم الله الرحمن الرحيم. The Said Coaching Classes لطرفنا YouTube channel او Facebook دا پانینا سعید الرحمن ستاسو خدمت کې حاضر ما دیو نوې پیغام سره. موږ چې څنګه مخکې ویډیو کړی وا دغسې د سورې اخلاص باره کې راته لګ را یاد شو چې سورې اخلاص د حدیث مطابق یو مسلمان بندا یو مسلمان سړی زنانا او دا موږ ته پته ده چې یو سړی که پړ دی او کان پړ دی نو سورې اخلاص په هر چلې ورځي دا درې پیره اوی دا درې پیره د احتساب او د ایمان او د ثواب په خاطر او په دې حدیث باندې یقین او ایمانی درې پیره دا اوی په صحیح الفاظو سره نو گویا کې پوره یو قرآن مجید عمره ثواب تا ته میلاویږي. دغسې واقعاتو کې راځي چې معاویه ابن معاویه دا د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم په زمانه کې یو سړی و او هغه به دا سوره اخلاص ډېر زیات وایه. بیا هغه وپات شو نو هغه ورځ باندې چې کله وپات شو دا انور بالکل خړ و. نو صحابه ته پوس د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم یا رسول الله دا انور ولې خړ دی؟ هغه ورته ویل چې معاویه ابن معاویه وپات شوی دی او 70,000 فرښتې د هغه د جنازې د مونځ لپاره را روانې دي. نو د هغې د وزرو د وجې نه د اسمان دا انور چې کوم دی پوره رڼا نه راځي. صحابه ته پوس یا رسول الله ته به څه کار کوې؟ ده به دا سورې اخلاص ډېر زیات بار بار وایو. دغسې بله یوه واقعه ده چې د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم په دور کې په یو کلي کې یو صحابي و امام و پیش امام و د خلکو. هغه به په هر مونځ کې دا جهري مونځونه خصوصا په دې کې به چې کوم سورت هم بل وایو سوره اخلاص په پسې بیا وایو. نو په هغه باندې صحابو شکایت وکړ او پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم له ته شکایت راوړ. پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم وغوښتو پلانکیه دا ته ولې وی؟ یا رسول الله دې سورت سمې مینه ده. پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم ورته وویل وی زر ده چې د دې سورت دا مینه تا جنت ته ورسئ. نو پکار ده موږ لا چې دا سورت موږ بالکل خپله وظیفه وګرځو په بلاستې په ناستې په ولاړه اس ستل په نه خرج کیږي انرژي په نه لګي په ټیک الفاظو کې سړی دا ووی او په دې نیت باندې چې په دې کې د الله تعارف دی په دې کې د الله توحید دی سورې توحید دی سورې اخلاص دی بهترین سورت دی. نو ډېره د فائدې خبره ده. ډېره زیاته مهرباني.